کتاب لرا هو نو مراد دا کتاب دی مو کتاب نو مراد یا تورات یا انجیل دی نو سنگه لولی حق تلاوتی پا سم لستلو نو یو اصل وستل دی یو سم لستل دی اب یا حدیثو کیو گورا عبداللہ بن مسعود روایت تی نور و صحابو را نقل کلی چه تلاوت سنگه دی اللہ دی کتاب مکی میتا عبداللہ بن عمرو بن العاص روایت ذکر کرو تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حاصل داغی داو چوی تیو فرمان لم یفقہ من قرأ فی اقل من ثلاثہ معنی الوستلو سرا سرا معنی تا سوچ کوا او چی معنی تا دی سوچ کو معنی دی معلوم اکلالا نو بیا پی عمل کوا دیتوی یتلونو حق تلاوتی دلتا کی عبداللہ ابن مسعود عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہم ا روایت ابن کثیر را نقل کړی دی چا پی قسم وخورو او هغه وخت یو څه بعضې داسې خلک ماته وي خاص کر عبدالله ابن مسعود کړه چې څوک برالی وي جی دومره وخت کې مې ختم وکړو بل براغ وي دومره وخت کې مې ختم وکړو بل براغ وي بیګا تر او د تهجدو کې مې دومره قرآن ولوستو نو غصه به شو تا او ورته به وفرمل احزن که حز شعری او نصرن که نصر الدقل لوستل بسوک دا سی کئی خواه نو پاغی مناسبت ابن کثیر دا اگر روایت تم را نقل کرده نو قسم خوری چی والذی نفسی بیدیه این حق تلاوتی ان یحل حلاله و یحرم حرامه و یقرأه کما انزل اللہ ولا یحرف الکلم عن موازیه ولا یتعول منه شین على غیر تاویلیه معنی من داو کرده وی قسم می دی پالا قسم می دی پاغذات چه زما دا نفس دا اغی پلاس کرده چه حق تلاوت دیتا ہوئی چه دی قرآن یا پتورات انجیل کی چه کم حلال ذکر کردی دیتا حلال ہوئی چه کم حرام ذکر کردی دیتا حرام ہوئی او پتا سی طریقے لوئی کسی انچہ اللہ نازل کرده سمانا دا رسول اللہ عطف تفسیر دے دیکھ تحریف نکی لکسی انچہ آلت یہودیانو کرده اولا یتعول من حشین علا غیر تعویل چې دغه آیتونو کوم معنا دا دغه نه علاوه بل معنا نه ذکر کیږي ان یو تحریف لغوي شو لفظي شو بل تحریف معنوي یا حکمي شو حکم کی تحریف کوي دا کارونه نه کوي دا د عبدالرزاق یو تفسیر لیکل دی مصنف نه علاوه زما په خیال درې دي کوم څلور جلد کې واړ واړ سند سرا نو هغه کوم تیر نقل کړی ابن کثیر ما اصل کې هغه نه نقل کړی ابو هرث العنون ابن عدي را نقل کړی مرفوعا چې هل توي لم يتل القران من لم يعمل به یو سړی په قران عمل نه کوي او دې ډیر خستل ولې دې ته لوستل نه وي دې ته چا لوستل وي دا هلال کای کتاب السنه کې را نقل کړی عطا نه چې یتلونه حق تلاوت ایمان دارا يتبعونه حق اتباعه ويعملون به حق عمله لالك اي اصل كده غمر انا قلت لك دي حق تلاوت دي دا زنه چې خپه تجوید دی وردا به حق تلاوت دي نو بیا مزید اوس په تفریق کوي اولائك يؤمنون به دا کسان ایمان لري په دې رسول یا په دې کتاب ځکه ما ته دې ته دلیل نقلي په دې مناسبت وي چې هغه مني خدا مني نو بیا چې څوک ته انکار کوي نو هغه له تخویف ورکوي او سره فتوا م راغله لخ و من یکفر به من چا چې ته انکار وکړه دا کافر شو فاولئک هم الخاسرون پس هم دا کسان دي تاوانیان تاوان هم دغه خلق وکړه بیا غزور
خطاب را معاد کئی دا پار دی چھ توبہ باسن دا پا دی توحیدوں میں اعتراضات مکو مکی تفصیل سے ذکر چھو زکیل تم راولا او زوی پا دی رسالت ہاں دی اعتراضات مکو ظالم اخپل زان تبا کئی زان دی اخپل تاوان کی واجو یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی اللتی انعمت علیکم اے بنی اسرائیلو یاد کیا نعمت زما آغا چکڑو ما پتا سو وانی فضلتکم علی العالمین او ما غروال درکڑو تا اس تا پخل کو دا زمانی استا سو ام دا سمخ کی تیر شو خو تکرار ندے وجہ مو بیان کرلا بیام آغا تخویف ورکی چکم مخی مو بیان کرلا وَاتَّقُوا يَوْمَ اللَّهَ تَجْزِي نَفْسٌ عَنْ نَفْسٍ شَيْعًا یہ روک ہے دا عذاب دا غیر وزنہ چنہ بنشی ورکوالی یو نفس دبل نفس نسشے وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا عَدْلٌ اونا بنشی قبل دے دا دے نفس نسفی دیا حتی دا عدل وجہ مجھولی تو فی دیا ہوئی فی دیا پا معنی داول راقی ہے وَلَا تَنْفَوَا شَفَاعَتُون انا با فیدہ ورکی دی نفس تس سفارش وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ او نبا دو دیسر امداد کی دیشی او اصول علتا مقیمنوی اصول النجات وطوی کنا داوی علتا یو نشتا لی شفاعت کی چکم اشکالو اغم مقی شارتان ذکر کو رستو ایت الکرسی کہتر ہوگی مختصر بیان کو اجمالی موطوی او بیا خطاب خاصہ او تخویف بیان شو داو ایزی بتلا سرا دام اصل کی یو بل شبہت دی چی دی اعتراضو پا قبلہ باندے چی دا زمون قبلہ بیت المقدس چی دے تا دا طول و انبیاء قبلہ وا او بلدائی چی زمون قبلہ دستازو زر قبلی نمخ کی دا دقی مناسبت سرا تا چونکی اولوی اعتراض دی نو قرآن کریم دا دی زنو اخلی دا مسکی پکی دا نور مسائلوں رولی دا باسل کی توردن آغا یوسل پنزوس نه بلکې یوسل یو پنزوس پر دغه رکو پوری دا ټول بم دا چلیږي او د دې به جواب کی تفصیلی او سره به واقعیا تحویل قبله مروړي چا به دغه نسخ د پاره یو مثال دی دا مختلف طرق دي د عربت د ماقبل سره او آتیناهم الکتاب یتلون حق تلاوتی دا غم دلیل نقلی و دا مولا دلیل نقلی کیخ استاسو مولیان دا خبر منی او بل دا چه زمون استاسو پشریک بابا چه دا مسئله خود آغا واخ دی نبی دا پار آغا دعا گوخت دا دی مرکز ابتدا او بنیاد آغی اخیره حاصل دا جواب بدائی چه استاسو دا خبر زمون قبله استاسو دا قبله نمخ کدا او زمون قبله دا ټول انبیاء او دا درو وایغه او حاصل وی د ټول کلام امس کی بو سر نور مسائل بیا رو بیا اول عظمت شان د ابراهیم علیہ السلام ذکر کی په دغه مناسبت د قدری نقلی کی وی الذین آتیناهم الکتاب یتلونه حق تلاوته دے داغی عظمت شان ذکر کو دلیل حاصل کی دے زونی نو چھو اولائی کا یؤمنون بھی نو دلتم ابتدعان دے ابراہیم علیہ السلام عظمت شان ذکر کئی بیا بوی دا قبلہ خدا گوا او دا دی نبی دا پار آغا دعا کرے وا او دا داغا پن وسو کے دے مستاز دا اعتراض چه تاسو پا دی نبی کوئے یا پا دی قبلہ کوئے نو دا بالکل بیکار دی حاصل با دی شبیم پا دا طریقہ جوڑ کے او دا دیر تفصیل سر ذکر کی ذکر چھے کم اعتراض اور اس تو دی واقعے کے دی اعتراضوں قسموں نم ذکر کی چھے کم اعتراض واقعے کی ہوئی کا نا
او د خلکو زینو پی ګډ ورډ شي داغي به تحقیقی جواب کیا وسره الزامی مو کا او جواب چ کینو تحقیقی با کینو دی وجنه تحقیق تا دا مقام محتاج و دومره تفصیل سره دا ذکر کړه. اول د ابراهیم علیہ السلام عظمت شان ذکر کئ چې ټیک دا استازو قبله خود ډیرو انبیاء و ده او دا زمون قبله خود امام الانبیاء ده. حاصل جواب بدایشی ده دا صفت پا دی مناسبت رونی چه دا خود دن بعد چه سمر انبیاء را گلی دی دا دا چولو انبیاء و نیک ده نسب پا اعتبارم امام ده مای نیکه ده او دا دین پا اعتبارم امام ده دن بعد چه سمر انبیاء را گلی دی چولو دا دا دین طرف تا دعوت ور کرده ده. حاصل جواب بمدا جو که دوار طریقے سے دلیل نقلیم ذکر کی ابراہیم علیہ السلام دا پارا او دا دغی ما قبل شفی دا پارا با مقدمہ شی و بیا با تفسیر سر دا شبا دا فقیخ و ایزی بطلا ابراہیم ربہو بی کلمات لگ آخو اللہ چور پسی نور چا گور دنیا دارو تکلیف دیکھ ار سمرا عظیم شخصیت چی اللہ تو چینی زی دمرو کی تکلیف دیری دا پدی دلالت نکی چی اسڑے پر آحت جون تیرے پا مزون دائی دا اللہ خواق ری اور چی اسڑے پا تکلیف کینو دا بدا اللہ دشمن وی اللہ تا بخواق ری وینا دا امتحانات دو قتل پا آدم علیہ السلام باندے داوی نور امتحانات اگورا چاگا اب دا ٹول انسانانو انبیاء ہو نو دا ابراہیم علیہ السلام عبد انبیاء و امام دا انبیاء و دیخ دو صفات دا غو دو دا دو گورا پا آغا باندیم تکلیف راغے پا دباندیم تکلیف راغے دنیا دارو تکلیف دے انسان مکلف دے کلے چھ امتحانوں کو پا ابراہیم علیہ السلام باندے رب دا غو ابتلا دلتا پمان دے امتحان دے او امتحانی پسو کو بی کلماتن پیو سو کلمو ا کلمات اغسی دی علماء پکڑیر سخ اختلاف کرده دے سو بازی روایتو کرایی چی دا خمسن فی الراس و خمسن فی الجسد ظاہر ادارے چھو خوالت تصریح نیشہ دے چھو بس کلماتم دغدی و نور نیدی او بل دا چھو آغا کلماتو کس دمر کمالم نیشہ دے چھو دمر لوی رتبہ دے و تداغی دے وجی ورکن نیشہ دا دو خبر دی داغی متعلق نو آغا اول قسم دے تفسیر چھو اختیار کن نیشہ پائے بھئی اس قسم اعتراض نہیں تفسیر القرآن بالقرآن چھ ابتلاعات اگر دا ابراہیم علیہ السلام پا قرآن کریم کے دبانی سنگ ابتلاعات راگی لیا نا مختصراً ور اس تخبر تفسیر کی دا صورت ذکر کی چھ دا بادشاہ مقابلے شروع کرلا اور بادشاہ سرے مناظرہ کرلا دینو بلو امتحان کے دی شکا حدیث کے مرازی افضل جہاد کلمت و حق عند سلطان جائر آغا مناظرہ بزی کر کی خواہ بیا بروس تو وہی سورہ انعام کی خواہ چو قوم سرے باسون کول سورہ انبیاء کی بھئی پلار سرے مناظر کرے معنی آغا وقت کی چسو کو ٹھولے مخالف ہو ماں سے وعد خزینہ بچی نشتے پلار خلاف تھے قوم خلاف تھے بادشاہ خلاف تھے مدا سے نہیں چیز اٹول خلاف دنوں کی بنم گوٹ کے نو نہ نہ آریوں مقابلے تھے بڑے راہ کے لیے پلار سرے مناظر اوکھ لا بادشاہ سرے مناظر اوکھ لا قوم سرے مناظر اوکھ لا ٹول تھے مسئلہ ارس والا نو چپو چوس پک نور کار نہیں کی گی نو بس روان سے دیکھ پس داغے عظیم واقع ہے نا چروز سورہ انبیاء کی بے تفصیل سے ذکر کی
دي توي ابتلاعات داغین بعد ہجرت کو ہجرت چکھوں سالم بادشاہ پہ پیخشو بی بی ولونی ولخ بازی قمقل دا امتحان پا نیکانو و دی تکالیفو لراجی خوید ابراہیم علیہ السلام سیرتو گورا بیا چی سر روز تیرو چولی یو بچی ولی اللہ ورکو اللہ پاکو دی دام زانن لرکا دا بوزا مکی تیراوستو او دل تی خزا و بچی دی رکل پشار میدان کی اس نشتہ ریخ چالویشو بیاور پسیلر اللہ پاکو تو کم ورشو دا زبا کخ اگر زبیل کو تو دیت ہوئی امتحانات دا امتحانات پہ اللہ اکلل عصو دی پرچے ہو گورا نمبر ہو گورا فاتمہن معنی اداہن تامات دا ٹول کلمات معنی ٹول پرچے پورا سو پسو باندے پکے نمبر واغس تلیخ نو چی یو سڑے دمر پرچے پا پورا انداز کی حل کی ناغت کم مقام ورکول پکار دی قال انی جائلوک للناس اماما اللہ پاکو تو فرمیل دا دی پا مقام چی دی پرچو استاس لسر رتبہ در کول پکار دی ناغدار جسے بتا دی ٹول خلق امام امام سدے امامۃ النبوۃ او تو عبداللہ ابن عباس نو قرطبی را نقل کی نور مفسرون نو ویلی کہ امام ہو دخل کو کرے تازو تاثیر حاصل وایا دا کرو چھ کم ذکر دا نبوت کی شی وی نبوت نہ بعد چھ نبوت معنی اخلی ہو تاثیر حاصل شو نو لناس نہ عبداللہ ابن عباس جواب پدغ طریقوں کو پناس کی خاص کر انبیاء مراد دی آغا انبیاء چی کم رسط دا پا نسل کی را روان دی دا ٹول دا پار امام کو چی ٹول با دا پا نقش قدم را روان دی دا دمولوی مقام و تورک آتا مخ کی موی چی مقام ملائی و خاول امتیان اخلی کنا آدم علیہ السلام تے خلافت چی ورکو امتیان تے واقع صحیح کے پاس چی خلیفہ شو ابراہیم علیہ السلام نے دے مقام ور کئی نو امتحان تے اول واغس تھا دیم پکے پاس شو دے تدا مقام ملو شو وقال ومن ذریتی دا بس دا پلار تمنا آئی ہے چدا زما چکم شان دے چدا زما دی بچی تم ملو شو نو پا دخل مناسبت دعای اکرنا چه اے اللہ ورکی دا سی مقام پا بازی دا بچو زما کیم مانا دا امامت دا خلقو دا خطو ورکی نو چالا بے ورکی مسجد پاک ساتل او دیکی دا گند سوک گرزی بار نو سوک نو را دیکی دا گند چی خطی پا کیا چاہ کنا حدیث کرائی دا سملوی گناہ دا بیا چو تا گوری نیو چو تا دوی ما گناہ دا او دا پاکے حکم او بیا داغی سوابونا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خپلا یو رس دیر ساق وسا چا توکانی توکلیو مخامخ دیوال باند دا مسجد نو خپل راغی دا برشونم برشون خونو کنا نو دا کجوری دا سانگ دا لان طرف بلکل دا برش کار کئی کنا نو دے واقعستو زعفرانی پھول پا دے سر کے خودلو پا غزے پورے و مگل رنگ پا خپل دے جماعتو کو پا خپل صفائی کو لخ دا دوم را عظیم کار دے چھ سنت ابراہیمی باندے تللو کی خواہ او دا اوخی چھ دا حکم یوازی دا دغی بیت اللہ نے دا خو عام دے خو آل تا بکے دغی او کار سیوا دے چھ تواف کی خواہ نور وصر بیائی حکم پلوم ذکر کرے حدیثو کی اور منگ پختنوں تو خواہو کم زکنے جب منگے پزان لگو جماعت کی بسوا چو وان تو طیب حالتے وہ سردہ بیلی چھ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا حکم کو چھ جماعتونا مساجد پاک ساتھے او پکی خوشبوئی مچوے دا عربو اصل کی زارو
عادات عائشہ رضی اللہ عنہ روایت کی راضی کور کے درنا کور سر خواہ کی بے لیٹرین ام نے پری خواد زنانہ و نارینہ با ٹھول سارا گانو تطلل اور ایک اور کتاب بند ہوئی خوری کی در تلیٹرین میں جوڑا ہے اور اس تو ضرورت شو نو ضرورت پا بنا باندی کور کے جو کر نو خوشبویاں بے آغی مناسبہ سر دیر استعمال ہو لے رسول اللہ سم تم دیر خواقی بے وقفل دا عرب و فطرت دار وہ سم دا غصر ہے چھ خوراک سکاک باندی دومر خرچے نکی لگا سمر جی پا اتورو کی نو چې جماعت ته راځي په ځانو مو لګوه یوازې جمعې حکم دی او مسجد کې مو واچوه او موږ یې ګنده کوو چې سب بدبویې جماعت ته راوړو نسوار سګرټ وغیرہ نورې ګنده کې دا پیاز اوږې د نه وړلو خو عدت علت هم دغه دی که نه چې دلته بدبوی خورېږي ته به چې دا احکامات موږ ته نه وي دا چې ته بل چاته وایي نو دا د هغې ټولو مجموعه ذکر کړله چې طهرا بیتی پاک ساتے دا زما کور ولی پاک ساتے للطائفین دا پارا طواف کو ان کو طواف پل احکامات تی حج کی بمرا شیطا کتاب الحج کی محدثین و فقاہ و ٹھولو ذکر کرے طواف سے شیطا بیت اللہ نا وہ گردش تاوی دن دی دیتا طواف ہوئی دا داگی وہ وارو دا پرکینو چې چاله ورکه نو زما بچوله ورکه کنه دعا شوره په دې باندې چې دا نبوت زما بچوله ورکه دا معنا ده زما په بچو کې زما په نسب کې انبیاء را لېګا ومن ذریتي نام کې چې موږ سوې هغه ته اشاره شوله روسو تفصیل کوي ربنا و ابعث فیهم سرا چې دا د هغه په ذریت کې ده هغه دې د پاره دعا غوښتې وه ادا رستو ده بچو پا حقوق که برام شید ده سنت ابراهیمی دام دیخ چه ده زنی چه بس بچه راڑو پیدا شو اسکول تلیگا و نورتی خبر نیخ نه ده آقا خپل حقوق تی پا حقوق که یو داره چه ده تربیت دینی سره سره دعا با ملغوار ده اللہ نخ چه اللہ زمان ده بچه نیکمل و صالح نوی کیخ دیتوی سنت ابراهیمی وقال لا ينال عهد الظالمين الله پاک ته جواب کیو فرمایل چې دعا خودی قبول ده خدا زما دعا قبل اول څه خو وعده شو لګنه نو دا زما وعده چې دا بنور رسی ظالمانو ته معنی بچو کې به څه ظالمانی او سبا غیر ظالمانی ظلمانه خو مخکې موږ وکړو لکه نو چې کوم ظالم دی هغه ته به دا وعده نه ورسی معنی ظالم نه به امام نه جوړو ما ظالم نه به نبی نه جوړو ما حاصل دا شکنه مې دی وجه ته قرطبی ویلی بیزاوی ویلی نور ویلی چې علماو دې جملې نه استدلال وکړو چې انبیا به ظالمان نه چې ظالمان یې مخکې ظلم څه ته وایي ظلم کو خلاف اولان اول ترشیر کو کفر پر اطلاق کی کنا او دا قیدہ میں اتمخ کی ذکر کرلا چی ذکر دشی چی مطلق کشی دا او پخبر اطلاق جاری کی تر سو چی دا جاری کی گی او چی نی جاری کی گی نو بیا بے صرف او کی فرد کاملہ تا نو دل تو پخبر اطلاق جاری کی کنا نو دیو جن مطلق ظلم والا دلیل دے داغ علماء چې هغه وی انبیاء معصوم دي د کبایر او صغایر ټولو نه او قبل النبوه زکه چې عهد الظالمین ویلې کړه مخکې چې ظالم نه دنو الله به نبی کوي نو دا قبل النبوه بعد النبوه له خبره هم پکې راغله دا خو د مقام ذکر شو مختصر چونکی ټولو د دې اقرار کاو یهودیانو منو نسواراو مو مومنانو خاصو او مشرکانو د مکه اغي خوې مونږ د په دین یو نو دی وجنه سلورو واړو ډلو د دې اقرار کو چې دا عظیم شخصیت دی او دا روز ته وی یاري وبې چې دا هغه زمون په دین دی ته مبالغه دی وای کنه په زیاده چې دا سوي چې دا مونږ د هغه په دین یو
نو مبالغه به وکړو از مو په دینو دا غینه جواب کیه تفصیل سره خاص کر روسه صورت کې دا مقدمه شولا او چې کوم اعتراض داغي وو داغي په دفعه کې وس شروع کی چاغي ویلو قبلتنا قبل قبلتكم داغي جواب وس ګوره چې ستا قبله او ستا انبیاء او ستا دین دا کله نه شروع شوی تاریخ وګوره دا خو ټولو ته معلومه چې موسی علیه السلام له وروسته شروع شوی دی نو چې موسی علیه السلام نه وروسته شروع شوی نو موسی علیه السلام مخکې وکړ ابراهیم علیه السلام مخکې دی جواب حاصل دا شو دا به وروسته صورت کې بیا ډېر تفصیل سره وایي وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا كَلَا چِئُ اُگَرْزَوْ مَا دَا بَيْتُ اللَّهِ زَيْدْ رَا جَمَا كِدِلُو دَ خَلْقُو اَوْيُو زَيْدْ آمَن کو جعل تکوینی شو ام پاکی بود نیشتے کو تشریعی شو ام پاکی بود نیشتے دوار سیدی دے متعلق احکامات اس گورا دا ابراهیم علیہ السلام په خپل خوخه باندې نو کړ دا غو ته ما ویلو نو دوه پکې دغه ذکر شو مصابه معنی جای اجتماع کوم ځکه خلق را جمع کی او امن زید امن نو دا دواړه صفات خو بیت المقدس کې نشته لري دا خو دلته په بیت الله کې دی مسجد حرام کې دی بلو ګوره واتخذوا من مقام ابراهيم مصلى دا دریم شو دا مانته نشته لري بیت المقدس کې دا نشته دا دریم او قلنا ابو سرو بازي وقلنا لهم ما ویلو د ته معنی دا د اهل عيال ټولو ته چې اونی زه د زید او درې درو د ابراهيم عليه السلام نه مصلى مسلمانی زید موز تو عبد الک موز کرے یا کتاب الحج کے تفصیل سرا احادیث کم ذکر دے فقام ذکر کر دے مقام ابراہیم سے شے دے اب رستوی چ کر دو تو بیت اللہ آبادی کولا داخل دا مکی نقشہ قرآن ذکر کی بے وادن غیر زی زرعن یو داسې وادی دی چې فصل پکې نه کیږي لکه اوبه پکې نشته او خورم پکې نشته ټولې شګې دي او یا ګټې دي نو په شګو ګټو کو اوبه وینو فصل نه کیږي بوټي نه کیږي نو چې بیا اوبه هم نه وي نو سرې شګې دي وچې کړاسې او سخت کاڼي دي نور پکې څه نشته دی پدہ غزے کہ اللہ تو حکم کچھ زما کور جوڑ کا نو کور چ جوڑاو گلکار نشتے مزدور نشتے رکھا پلا رزوے لگیا دی زوے ولا گٹی ور کیو پلا رگ دی نو جدا سی لوک دے لاس نو اوچ سے لاس و تن رزی نو اس کوازا خو نشتے رگی شٹرنگ سامان کم زین روڑی خا دا یو ګټه ولا الله جنت نه رولې ګلو زه په دې ودرېګا نو پاغه ګټه به ځان سره ګرځول او پاغي بولاړو هغه ګټه کې دا معجزه وته چې د خپې به کې ورخه کې شولې ته کې سړی خټه کې ودرېږي کنه خټه کې خپې ورخه کې شي بیا ته خپې رو بس هغه نه خاغه سي پاتې کنه دا سي پاغه ګټه کې دي موسمه ګټه پراته ده نه دا ګټه هلته شته دا هوتل ته پراته ده دی تو ولی مقام ابراهیم بود حقیص را دی جواب نو غلی پاتی شو دی تا می ویلو یا روز تو قلنا للناس خلقو تا می ویلو جدا کارو کیا بیا اغی تا او گورا چه دی قبلی و دی بیت اللہ متعلق کم قسم نور احکامات گورا دا ټول دلالت پدې کې چې دا استاد دینه مخ کې شي ویلي
واحد نا کی بیار او باسخا وقلنا او حکم کڑو ما ابراہیم علیہ السلام تا معنم دغو کخا قلنا یا پا من دا امرنا او حینا سچی رو باسخا احد کی دغا معنیش تا دیخ دول متضمن دی ویلو ما ابراہیم و اسماعیل علیہم السلام تا دے زوید اسماعیل